بر خبیث حرام مال و طیب و پاک معرف حلال و حرام قرطبی شاہ ولی اللہ مال حرام و حلال برابر نیس اگر کا تعجب کیا چیتا لرا دیر والے دا خبیث مال غلی تی بیگی اسرکڑی چرگان و گڑانی خو چه حرامی ندائی ند کرو چه دوڑی خدا فتق اللہ ویرے گئی دا اللہ نا یا اولی الالباب یا خاندانو دا اقلونو خالص اقلونو خامخا چه کامیاب شئی دا بے آئی واللزین سرا تعدیب دے شپک زل دا قواعد دی ای ماندارو تو پس مکوی دا چشینو پبارکی کخ کارشی تاستن تسو کم خفب کی تاسولا مفتی سے ہماری کی بدی سرخی لکھلی چھ بی ضرورت سوالون نہ مانا دا بی ضرورت سوالون بانا کے او دارنگی فینڈے شیخ رحمہ اللہ لکھلی چھ دا توحید اصول او مبادی بیانی گی نہ دا پوری مسائل او دا جزی مسائل تو پوس مکاوی اکثر عوام چی ناغد دے تپوس نکی چی جی دا شرک ست او چزت زان و ساتم بیدات ست او چزت زان و ساتم توحید عقیدہ صد چیز اخپل کم حلال صدی چیز اخپل کم حرام صدی اکثر عوام بتال راشی نو دو جوزی و پوری مسائل چیز سے خدای فضلو کی او سڑے چربانگ پاسی او نفل کئی نو دو دیو وقت منز باوئی کدو نفلو باوئی کدو تحجودو ایلی که بچی سویا غویا و کننی ترک دا غیلی نو دا جوزی و پوری مسائل بچیری او دا حرام بھائی او دا اصولی مسائل تو پوس نکی نو اللہ وی اے ایماندارو تو پوس مکوی دا سشینو پبارا کی که کارشی تاستان نو خفبم کی یو رالو الوخ میں رکشوه دے نو چارتا وی نو پیغمبر دا دے دا پارا بل رالو ویل زما دا پلار چارتا دے نو پیغمبر ویل پا دوزخ کی دے نو آغا خفش حدیث کی رازی بیا بیر تراستون که و این ابی و ابا کفی نار همانه نکل درتا دیر سخت دا خفگان خبره دا و پیغمبر سری تاویل چی این ابی و ابا کفی نار مخفا که گذا ما بابا پیوزی که دی مدائی دا تو خسون اولی که وی دارنگی اورالو یل زما دا پلار چونم دی ولابو که حضافا ستا دا پلان و وظافه ده ولی دا داغ سری سوا چه دا چا جنگ شنو بل سری نم ده ورطا خیسته ولی دا پلانی زویا کلا دسی وی خالق کانو ولی ستا پلان وظافه ده و این تا سالو آنها او کده ده پا بارکیم تو پوسو ککلا چنازیلی دلو قرآن مخکاره بشی تاسو تا ده بانده مبتی سی اولی کلی چه پیغمبر نباد نبوت ختم ده چه قرآن نازلی گی نو جوابون برازی او چه پیغمبر لالو ده قرآن نزول ختم نو بیابا دا جوابون هم ختمی اپا کڑی اللہ ده دین اللہ غفور بخون که او صابر ده قد سالها دست خصوصون کڑی یو قوم مخکستا سنا بیا اگر زید پا سواب ده ده کافرین کفر کون کی دا سالون خوب خانو نو کلی آقا بدلو نو پده ان نهر المات که انگلوسی وی قد سالا امسالها قد سالا امسالها نهر المات جلیک صفحه 631 دا دی پا مثل سالون پا خانو کلی او بیا پی اگر زید کافرین کو پر کون کی لکه سوره بنی اسرائیل نا 50 کی دوخ مطالبه چا کڑی وان سمودیانو او بیا اگر اوخ زخمی کڑا کپرے پی وکا یادی صورت 112 کی رازی نو مائده مطالبه کڑی وان وی بیا ناشکری کڑی وان پس دارت پا تحریمات الخاصه ہو دیں او ما تاستویلو پوصول کم چدا با خسریانا با مائده کی رازی او عمر ابن لوحی اولی با ایمانو نبی علیہ السلام و ایما پا دوزخ کی اولی دو پا کناتی تی کلمی وطی و پا خپل کلمی غوبال کو و هو اول من سیب سوائبا دا بحیری و صاحبی و لاغا تیاری کردی وی دا سلور شئین دی دا دی پا تفسیر کی دا علماء اختلاف دی چی بحیرہ کمی توائی صاحبہ کمی توائی وسیلہ کمی توائی شاہ علی اللہ فتح الخبیر کی دا دی مانا لکلی دارنگی علی سلح محلہ روح المانی کی لکلی نورو مانا کم ما جال اللہ ندی رواکڑی اللہ جال دل تشریح دے ندی رواکڑی اللہ بحیرو لرا نسائبو لرا نوسیلو نحاملا لیکن کافران تڑی پا اللہ دروغ ازیت دینا نپوئیگی بحیرہ دا بحر ندا وقت بے اولا وشلو
او آغا بی ازاد پری خود او داغی شوده بین استعمال اول او صاحبا صاحب یسو بی لکی دلو توی اوخا بی ازاد پری خود تیٹی بی پی نولل او البس دا دا بابا پی نظر ده او دا زمان دا خدایانو دا وسیله دا وصل ندا چه پر لپسی بی خز بچی وشو ول دایو دا بل پوری پی وسته شنو اغا ساروی بی ازاد پری خود بارون بی پی نولل حمیم حما تبی توی چه دا با اوخ و لسو که با تلنگی شو سملا اوسری دا بودا شو ما اغا اوخ به ازاد پری خود که دا چا باغ لبارتو که دا چا پتیل آدسه بارتا نویل سان بارتا وی دا دیندان سان دی نو دا اللہ ندی مقرر کردی مختلف تفسیرون دی باہیرا غدا چه دا غی شده بی دخپلو خدایانو دا پارا پری خود من بیکلو او نبالو شل ایچا صاحبات دی بچار پر پل علیه و لازاد پری خود لا یرکبون لازارا صلی بی پی نکالا وسیله چه دا چلی و بچی باوشی نچه اون با انساو ندا بد دی و کناری نو ندا بد دی دا خدایانو دا پارو او چه اوخ باو او داغا با اولادو شنو الحم مازارو و سملا سلی دلی دا نپیتی بی پی نولو ولا یجوزون لهو و برا او پشم وڑی بی اولانو غصوالی دا شاو وللہ رحمہ اللہ وڑکے تفسیر دے الفتح الخبیر یوی الفوز الخبیر دے دا بل وڑکے دے الفوز الخبیر پاکے دا لکلی ندی مقرب کری اللہ بہیرولا نصائبون وسیلولا نحام لیکن کافران تڑیفا اللہ درو زیت دین نپویگی نمشرکان و دلیل دامکی بقره صلاوی کی تیر شو کلاچوی علی شدی تراش آغتا چرالی گلی دا اللہ و راش پیغمبرتا وائی کافی دی منگل آغا چو منگ مندلی پدی پلاران خپل ما بقره که معنی کری و دا استفام این کاری دیل تم دسی مضمونو ای تابیداری که دا پلاران خپلو اگر که پلاران دیدی چی نپویگی پیشی ولایات دون او ندی لار مندن کی تابیداری خوبا دده سی پلار که چا غد علم خواهندی و خبر پا دلیل بینای امام رازی پا ده باندیلی کلی چه اقتدا پا علیم محتدی پا سروادا او علیم محتدی اغا توی چه دا اغا خبر پا دلیل بینای تفسیر کبیر بیا مشایخ ویلی چه او دا تقلید جامده لون تقلید ده او دا ایماو ده نو ده منز که فرق ده کفارو با چه قرآن حدیث ارترالو نو المنگ دا فلان نکه خبر منو نو دا اغا تقلید جامده و لون تقلید دا منه ده ایا سره علیم پسیزی چه پده مساله که دو دری قسم دلائل راغلی زپی نو پایگما چه ناسخ کم ده منسوخ کم ده راجع کم ده مرجو کم ده اول کم ده ثانی کم ده نا آغا دا علیم تابداری وکا آغا دا دی آیات مستاق نده بلکه دا دی آیات آخر کوئی چه پا علیم محتدی پسی بازی او باز خلق کوئی چه تقلید دیتا وی چه بی دلیل بازی نا تفسیر مساری وی نا دا مقلید دلیل اجمالی روح المانی وی دا مقلید دلیل اجمالی و دلیل من قلدهو پا تدبر تفصیلی دلیل ما تا نده معلوم تفصیلی دلیل زمان امام تا معلوم ده و زمان امام پا قرآن و پا سنت کپوی ده نزکا پا آغا پس ازم پسالو اهل ذکرین کنتم لا تعلمون یا ایوها الذین آمنوا علیکم انفسکم دا آیات ظاہر مشکل دے ذکر ظاہر معنی دادا اے ایماندارو لازم شہید اخفل زانو نسا زرد نشیر سولی تاس لاغا سوک چی بیلارشو کل چی تاسو پا ہدایتی ہوئی نو ظاہر معنی چی تفسا ملاروی و تبلیغ دی نکو او بل گمراو اس نقصان نشتانی تپوس نکی حال داد گن وعیدو ندی چی عمر بالمعروف و نائن المنکر سوک نکی نو دا دے آیات مطلب ظاہران ندے دا امام رازی کبیر کی آدارنگی نصفی مدارک تنزیل کی اور ابن جریر تبریخ پل تفسیر کی اونور دا غیلی چی دلتا دا انفسکون او ابو بکر رازی المسائل کی چی دا انفسکون نا مراد اخپل هم جنسی دی او کلمہ دا علا دا پارا دا چشی دا دا امر دا غده اسمی پیل دے یا ایو اللذین آمنو اے دی ایمان خواندانو علیکم لازم دی پتاس انفسکم بچا دخلو علی دین و خلکو
من پښتو معنا دا کو چې ستاسو مسلمان دی او ګناه کوي نو بچاوي وکا چې د دې تاواني ورځي جرګه سکه نو چې دینی تاواني میګاش پسې وکړ وروره په دې کې د تاوان دی اے ایماندارو لازم دی پتا سن پسکم اهل دینکم بچا د خپل هم جنسو نو بیا ضرر نشي رسولی تاسو ته مناسو زله چې ګمراه شو کله چې تاسو په هدایت وي الله مرجعکم الله ته واپسي ستاسو ده نو خبر به غونډو خبر به درکړي تاسو ته په عملونو چې تاسو یې کوئ. ابو بکر صدیق یو ځل تقریر وکړ ویل تاسو دا آیات لولئ او معنا یې غلطه کوئ. ما د پیغمبر نه اورېدلي چې خلک ظالم ویني او د لاسونو نه نه نیسي نو الله به په ټولو عذاب راولي. مشکات المصابیح حدیث دی او ګڼو مفسرینو را نقل کړی نو ظاهري مطلب یې نه دی. اے ایماندارو لازم دی پتاسو بچاو د خپلو خپلوانو دالی دینو نو بیا ضرر نه رسوي تاسو ته هغه چې بې لارې شي چې تا ورته یو ځل حق ویل او بیا یې نه منله. کله چې تاسو په هدایت وی او بیان هم وکړ الله ته واپسي ستاسو د غونډو ده خبر به درکړي تاسو ته په عملونو چې تاسو کوو. کله کله موږ منشا د نزول ویو نو یا ایها الذین آمنو دا منشا د نزول دا وه چې یو مسلمان و او د هغه نوم بودیل و هغه سفر له لاړ. دوه انګریزان مرګري عیسایان د یو نوم تمیم او د بل عادي و. دا مسلمان بیمار شو نو یو کاغذ یې ولیکه او په کاغذ کې د خپل سامان فریس ولیکه چې دونه غوټه ده زما او په هغې کې هم لیکل چې یو مې د سپینو زرو جام دی او د دواړو ملګرو ته وویل چې زه مړ شوم نو زما دا غوټه به زما ورسوله ورکوي. هغه مړ شو او خښ یې کړ او دوی د سفر نه رال نو د سپینو زرو جام یې ترې پټ کړه هغه یې په بازار کې خرڅ کړ او نوره غاړه غوټه ولا ورکړه. هغې پټ چې کاغذ وکړ نو کاغذ کې خو د سپینو زرو جامو او هغه نو نو دعوا وکړه چې تاسو زموږ د سړي نه د سپینو زرو جام پټ کړی. نو مدعیان څوک دي؟ ورثه او مطالعه دي عیسایان. نو هغې قسم وکړه په اقسمانی بالله چې موږ پټ کړی نه دی. بل ورځ هغه جام په بازار کې ښکاره شو دکاندار سه ورثه او پېژانده چې دا خو زموږ د سړي جام دی وایي دا چرته وایي په ما فلاني او فلاني را خرڅ کړی. نو دوی ورغلې چې ګورئ تاسو لمونه نه دی پټ کړی دا خو هم په هغه خرڅ کړی. ویل دا خو ستاسو سړی چې نا جوړه شه د دوایي پیسې ورسره نه وې نو موږ ترې په پیسو اخیستی او نو پټ کړی خو موږ نه دی موږ اخیستی دی خپل جام په پیسو او خرڅ هم کوه. نو اوس ورثه منکر شو دا هغو دعوا وکړه دا اخیستلو او ورثه منکر شو چې خدای دې نه کړي زموږ سړی دروغ نه وي پولیس کې لیکلي زما جام دی. نو اوس به قسمونه ورثه کوي. نو کله امام له حق لاړ شي او عالم له نو دا امیانو عجیبه ملا دی دواړو له قسمونه کړه. نو په کله دواړه قسمونه وي اول قسمونه چا وکړل؟ هغه سړو چې موږ پټ کړی نه دی چې بیا جام کاره شو هغې دعا وکړه چې دا خو موږ په پیسو اخیستی ورثه منکر دي نو هغو قسمونه وکړه چې اخیستی هم ترې نه دی پټ کړی دی او مقصدي جمله پکې په یو سیمانې ده. اشاره دې ته ده وروسته به راځي چې پیغمبران غیبدان نه دي. نو په علمي غیب کې په قسم کې دا مسله یې چې زه د چا په نوم باندې قسم خورم که دا قسم مې مات کړ نو هغه عالم الغیب دی ما له سزا راکوي. نو په دې کې وایي که غیر اهل کتابی لرب قسم ورکه نو په د غیر الله په نوم بیا نه ورکه په اقسمان بالله. ای ایماندارو گواهی په منځستاسو کې کله چې راشي او کس تاسو مر په وخت د وصیت کې اسنان شهادت اسنان گواهی د دو دا دواړه عادلان به ستاسو نه او که مسلمانان نه پیدا کېده یا نور من غیرکم غیر ستاسو نه که چارې تا سفر کولو په ځمکه ورسېده تاسو ته مصیبت ته مرګ چې هغه بیا نی مرګ دی. اشاره وایي به دواړه وروسته د مانځه نه د مازدیګر مونځ یا د ماسپښین ما زموږ په باجوړ کې خوا دا قانون و چې قسم بیا ورکوئ خوړ ته کوشه په جومات کې قسم منه دی. حال دا دی قرآن حق به په جومات کې کې قسم به په جومات کې د خلکو په مخ کې ورکه دې وجه چې ګڼه مجمعی چې دروغ نه وایي. نو عباد الصلاه راسهاروي بیا پس د مانځه نه ټول خلک به کینی او قاضي به فیصله کوي. نو قسمونه به کوي په الله دا مقصدی جمله ده. که شک منالو بهی په دې قسم سمنن دنیا لگا ولو کانا گر کوي دغه سړی ذا قربا خاوند خپلولی نه پټو من گواهی د الله
منا من ازان پدغا وقی لمن الاسمین دو گناہگارو نبشو فین و سرا دا جل مشکل زی پا قلار فین و سرا وطلعا که خبر اطلاع شده دی خبره علا نهما چه دغا مکنو دارو استحقا اسمان ثابت کرده دی گناہ دروغ قسمی کرده جامی پت کرده و بخرس کرده بلا مانا که اطلاع شو چه دغا دوالو مکنو ثابت کرده دی تاوان پورسو مالی تی پا قسم ہوا نفاخران دو قسان یقومان نور بودریگی پا زید مکنو دوالو دا گواهی و دا قسم دا پارا دا قسانو نستحق علیهم چه تاوان دا غلی دی پا دی چه غورس دی او مالی تی والی الاولیان هم الاقربان دا دوڑا با نزدی مڑی تا ازامن بی ورون بی نو دا بم پا اللہ قسمون کئی فیق سمان بی اللہ قسمون با کئی پا اللہ چی زمن گواہی دیرا لائقا دا گواہی دا غینا دا او دا دوڑن ازامن و دروغی ویلی و من اشتے ویل و ما تا دینا و من زیتے نکو انا من ازان پا دغا وقی لمن الظالمین دا ظالمانو نبشو نو چه ده می دلی لبه قسم ورکه نو دانیز ده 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 تا چه اولا دل و داول نه ده دروغ و قسمونه اونکی زاری که ده طریقه نیز ده ده چه ده براتلو کی پا گواهی علا وجه ها پخپل طریقه یا با ویری گانتورت ده ایمانه چه افز پشی قسمونه ده